دا کېږي به انشاءالله. راځه ګورې پایل ته پایل کې اول چې در سره سیو په مرسته باندې کولی شي یوه لیکنه په کمپیوټر کې په دایمي ډول باندې ثبت کړو. مثلا تاسو دلته یوه لیکنه کړې وي دا وګورئ. اوس راځم دا سیو کوم فایل ته راځم په سیو باندې کلیک کوم. دې ځای کوم ځای کې سیو کوئ مثلا ډیسکټاپ باندې سیو کوئ یا ډاکومنټ کې سیو کوئ ډیډ کې چېرته مو زړه وي صحیح ده. یو نوم ورکوم مثلا د چاپ نوم باندې دا فایل سیو کوئ د جانت نوم باندې. کله چې دا ایکسل زه بند کړم دا وګورئ دلته جانت نوم باندې ما سره هر وخت لپاره یو فایل څنګه وي ثبت وي یعنې په دایمي ډول باندې به دلته دی ساتلی وي صحیح ده. یا تاسو دلته راشئ دې ځای کې ورکړئ سیو آز د سیو آز په مرسته باندې بیا موږ کولی شو یوه لیکنه په ډېرو نومونو باندې سیو کړو. په مخکې د دې نه یو ځل په سیو کې پاسورډ وایي پاسورډ څه ډول پرې لګېږي. مثلا راځم دلته یوه لیکنه کوم ده بیا راځم دا سیو کوم. کله یې سیو کوم د سیو کولو سره په څنګ کې چا پې لګوم پاسورډ هم پې لګوم. مثلا چاپ نوم یې سیو کوم عمر. ټولز ته راځم جنرال آپشن ته راځم دې ځای کې پاسورډ ورکوم. پاسورډ ټو اوپن دا او پاسورډ ټو موډیفای دا. پاسورډ ټو اوپن دا مطلب کوم پاسورډ ورکوئ چې خلاصولو لپاره ځوان سي ای ای درې ځلې مې ای پاسورډ ورکړو. او موډیفای دا مطلب د تغییراتو لپاره د کوم پاسورډ غواړئ مثلا دې کې ورکوم جان اوکې یو ځل ای ای درې ځلې بیا جان پاسورډ اوکې بیا سیو کوم. څو پاسورډونه مې ورکړل دوه. کله چې عمر باندې ډبل کلیک وکړم عمر پایل وګوره دلته ما نه اول په هغه غواړي پاسورډ دا پاسورډ ټو اوپن ده. پاسورډ ټو اوپن دا معنی چې حتما به دا پاسورډ ورکړو تر څو پورې دا لیکنه خلاصه شي. بغیر دې پاسورډ نه امکان نشته چې خلاص. مثلا زه پاسورډ ورکوم صحیح. دوم پاسورډ مې ورکړی و جان. دا پاسورډ تاسو په اختیار کې ده. که مو چېرته غوښتل چې په دې لیکنه کې مکمل تغییر راولئ نو دلته دا دوم پاسورډ هم ورکړئ فرض مثال جان. او که چېرته مو غوښتل چې نه تغییر نه کړي راولم یوازې دغه لیکنه څنګه کوم د لوستلو لپاره خلاصوم نو بیا څه شي باندې کلیک کوم ریډ اونلی. دا ګور کله چې کلیک وکړم لیکنه خلاصه شوه خو بره په سر کې څه لیکلي دي ریډ اونلی. مطلب داسې که زه تغییر کې راولم دا وګوره بیا چې کله سیو کوم ماته ډایرکټ یو میسج راکوي راته وایي دا لیکنه یوازې څه شي لپاره ده وګوره عمر ایکسلس از ریډ اونلی وایي دا یوازې څه شي لپاره ده لوستلو لپاره. په بل نوم باندې ته کولی شې سیو یې کړې صحیح ده. بل څه را سره سیو کې یو بل ټیک مارک را سره اوپن ریډ اونلی کمانډ دی. ګوره بیا یو فایل لیکم که چېرته دا فایل مثلا زه ولیکم ځوان چې هر وخت دا خلاصوم ماته د کمپیوټر یو میسج راکوي چې دا باید ریډ اونلی خلاص کړې. نو راځم لاندې ټولز ته په ټولز کې بیا راځم جنرال آپشن ته په دې ځای کې یو پاسورډ ورکوم. که پاسورډ نه ورکوم کوم ضرورت نشته ورسره لاندې ټیک مارک ولګوئ ریډ اونلی ریکمنډډ. دا معنی چې کمپیوټر د هر وخت ماته یادوي چې دا لیکنه څنګه خلاصه کړه ریډ اونلی خلاصه کړه. اوکې که بیا سیو کړه. کله مو دا لیکنه سیو کړه هر وخت لپاره ستاسو دا لیکنه خلاصوي دا وګورئ ډایرکټ کمپیوټر یو میسج درکوي. د دې په خاطر ستاسو ته یادونه وکړي د احتیاط په خاطر باندې مطلب دغه لیکنه ته باید څنګه خلاصه کړې ریډ اونلی خلاصه کړې صحیح ده. اوس بیا تاسو په اختیار کې ده کوم چېرته غوښتل د کمپیوټر د جملې سره موافق یاستئ یعنې ریډ اونلی خلاصوي نو یس یې کوئ. او که دې سره موافق نه یاستئ مطلب غواړئ چې تغییراتو لپاره خلاص کړئ بیا نو کوم. او که هېڅ نه خلاصوي نو بیا کینسل ورته کلیک کړئ. دې کې مشکل نشته. بل څه در سره یو بل ټیک مارک در سره always create backup. backup څه ده دویمه کاپي ته ویل کېږي. څه شي ته ویل کېږي دویمه کاپي. ګوره په یاد ولرئ یوه کاپي ده یو بیکاپ دی. دې په مابین کې فرق شته. یو څه شی ده کاپي ده. کاپي دا معنی چې یو شی ته په مینول ډول باندې را کاپي کړي په بل ځای کې پیسټ کړي. مثلا دا ډیټابیس ته تا لیکنه کې وکړله دا فایل دې سیو کړلو په یو اس بي ته دې واچولو بل وخت بیا دې کې نوي تغیرات راولي دا ګور نوي تغیرات کې راوستل بیا مجبور یې چې بیا کاپي کړي او بیا په یو اس بي کې څنګه کې پیسټ کړي صحیح ده. دې ته کاپي ویل کېږي. خو بیکاپ بیا داسې نه ده. بیکاپ چې دغه سکیجول لري. څه شی لري سکیجول. سکیجول پوهېږم انشاءالله سکیجول سجیول و بالکل سکیجول هم ویل کېږي سجیول هم ویل کېږي صحیح ده. نه دا د کمپیوټر اصطلاح کې سجیول ورته ویل کېږي. خاصه دا سکیجول ده سجیول په هغې ورته ویل کېږي کمپیوټر اصطلاح کې. سجیول ده مثلا اوس وګوره فرض مثال سکیجول تاسو ورته جوړ کړلو کله مو چې دغه جوړ کړلو یعنې د بیکاپ لپاره بیا وخت په وخت باندې فرض مثال تاسو وایئ چې ایوری ډے څه مطلب هر ورځ. ما مثلا ورکړل چې لس بجې ای ام مثلا اس مثال یعنې دا معنی چې کله چې هره ورځ 10 بجې پوره کېږي کمپیوټر به ډایرکټ خپله یوه کاپي د هغه فایل نه څنګه کوي جوړوي به یې. یا مثلا تاسو ورکولی شئ ویکلي بیا څه مطلب هفتې مثلا تاسو وایئ چې یوازې جمعې په ورځ باندې کاپي ترېنه بس لکه فرایډې مثلا نه. یا فرض مثال تاسو وایئ د سنډې د کومې بله ورځ ورکوئ. یا منتلي وي. منتلي څه مطلب میاشت مثلا د کومه میاشت دې وباسئ کومه ورځ باندې هدف باندې پوه شوې. ځوان چې هره میاشت مثلا په 12 تاریخ باندې وباسئ نو څنګه چې د میاشتې 12 تاریخ پرې کېږي ډایرکټ په چت نه جوړېږي بیکاپ صحیح ده.
یا مثلا تاسو ورته وایي چې ایرلی د کال کې دی مثلا نه دې ته سکیجول ویل کېږي یا مطلب سکیجول صحیح ده. نو بیکاپ او کاپي په مابین کې فرق څه شو؟ بیکاپ چې دا سکیجول لري او کاپي د سکیجول نه لري صحیح ده. او کاپي بیرته ډایرکټ هغه اصلي فایل خلاصولای شي خو بیکاپ به ریسټور کوي. کېدای شي بیا که چېرته مو هارډ ډیر وایي دلته بیا وګورئ کله چې کنټرول پینل ته راسي په دې ځای کې موږ تاسو بیا وایو بیکاپ اینډ ریسټور. د یو فایل نه بیکاپ اخلو بیا بیرته څنګه کوو ریسټور کوو یې وینئ. لکه کله چې تاسو چینج سیټینګ ته راسئ دا وګورئ چینج نه دا نشته کېلته دا وګورئ دلته چینج سیټینګ ته راشي بیکاپ خو وینئ که نه وینئ څه ډول دی ډایلي روزانه دی څو بجې باندې وینئ ټول وختونه شته کې یا مثلا ویکلی دی هفتې په هغه دی کومه ورځ باندې سنډې منډې ټیوزډې صحیح ده. د فایل نه کوم فایل شته کوم فایل مخکې انتخاب کړلو فایل هلته مې تیار انتخاب کړی ده صحیح ده. یا مثلا ویکلی دی یا د منتلی وي د میاشتې وګوره میاشت څومره ورځ دی ایستل کېږي ځوانسي لاست ډې اخري ورځ کې دی ایستل کېږي څو بجې دی ایستل کېږي په دومره ټیم باندې بس خلاص یم. خیر ده بیا انشاءالله وخت به درته ووایم څه رقم بیکاپ یوه کاپي صحیح ده یوازې یوه کاپي بیکاپ ځان چې په دنیا کې کمپیوټر د معلوماتو دپاره د بیکاپ بهترین شی نسته نه ممکن دومره شی شته ځکه مهم ده. زه اوس ګورئ مثال درکړم اوس لاړ ولم داسې دا شی خو وینې که نه وینې دا فولډر ښکارېږي درته د دې ځینې زه اوس بیکاپ درته وباسم ګوره لږ وخت تېر څه خیر ده زده بم شم دا وګورم بیکاپ ته چې راشئ مثلا زه راځم هلته بیکاپ ورته وباسم مثلا چېرته سیو کوم دا بیکاپ په ډېر ډېر کې فرض مثاله لیټ می چوز څه شي نه بیکاپ وباسئ هماغه فولډر ګورئ زه دلته ورته انتخابوم لاړم سټیډیو ته ډیسکټاپ ته هغه فولډر دا ده که نه ده د دې ټیک مارک مې ولګوم مثلا دې نه مې بیکاپ وایستو نیکسټ مې کړو صحیح ده. څومره وخت وروسته د خپله بیکاپ ځینې وباسي کمپیوټر زه وایم چې هره ورځ دې ویکلی مثلا د هرې یکشنبې په ورځ دې په څو بجې باندې ایستل کېږي 6 بجې باندې صحیح ده. اوکې بیا چې سیو کوي کله مو سیو کړلو اوس دا بیکاپ ګورې روان سي یو منټ صبر وکړئ خپل ځای بیکاپ نه دغه دی وبخښئ یو ځل دا بیکاپ راسي دا زه یو شل زه بیرته راته ریکور کوم څه ډول ریکور کوم ختم شوی دی ځنه خو مې ولیدله راغلمه ډېر ته دا وګورئ څرنګه 8 بجې پوره کېږي خپل به یې دې نه بیکاپ وځي بیکاپ جوړ ده که نه ده جوړ ډبل کلیک پې وکړئ ریسټور براوس کوم یو بیکاپ و دا وګورئ هغه فولډر به دلته شته که نه شته اډ یې کړه چې کله دې اډ کړلو نیکسټ یې کړه کوم ځای ته دې لاړ شي بېرته هغه اصلي ځای ته دې لاړ شي ریسټور یې کړه دا وګوره خپل ځای ته لاړ شي ټول دا هم بند کړه دا هم بند کړه دلته دې فایل وګوره راغلی که نه ده راغلی دا وګوره بیرته ریسټور شو د هغه بیکاپ څخه نه د دغه ځای نه په دې ځای کې پروت ده دلته دلته کې پروت ده که نه ده کې پروت ده اوس یو منټ چېرته اوس ما په دغه کمپیوټر کې دې نه وایاستو بیکاپ سره په هغه کمپیوټر کې نه وباسئ لکه دغه سرور ما درته وایي چېرته ده په دوبۍ کې ده د دې کمپیوټر بیکاپ څه ته وباسم یا په یو اس بي یا بل هارډ ډسک کې به یې ایږدي نه شوې پوه ټول ده ټول نقل ده. اوس دلته وګوره دا فولډر خو وینې که نه هلته ما تقسیم اوقات څو ورکړی وو یک شنبه مې ورکړی که مې نه ورکړی په دې فولډر کې ما مثلا نور لیکنه واچوله مثلا دا شی مې کې واچولو فرض مثال دا مې کې واچولو وینې ډېر شیان نور کې واچول چې څرنګه یک شنبه پوره سي دا شیان مې بیا هغې بیکاپ ته خپل ولاړ سي پوه شوې پې د بل وخت ریسټور کوم بیا به دغه هم شیان بېرته کې راشي ټول مکمل ډرایو زه یو ښه لاندې بل مثال درکړم ژوندی ګورئ دا شیان خو نه که نه زما سره په 8 ډرایو کې دی بل چېرته دی ډي ډرایو کې دی ما یو هارډ ډسک ده هغه 1000 جی بي ده دې او د دې دواړو بیکاپ مې کې ساتلی دی دغو دی ده صحیح ده. اوس مقصد نه ده څرنګه 9 بجې چې بس هغه هارډ ډسک یو ځل ور وتړم چې څومره شیان ما په کمپیوټر کې نه وي نن روزمره چولي وي هغه ټول خپل ډایرکټ کاپي په 9 بجې باندې هارډ ډسک ته که اوس د ما کمپیوټر ورک سي یا مثلا خراب سي چې ما سره بیکاپ تیار پروت ده څرنګه تکلیف وکړم ډایرکټ خو یو کاپي کول دی او د سیند او د باک په منځ کې دا فرق دی چې دا اپډیټ کولای شي دا ما زه ورته آفرین اپډیټ کې نوي معلومات ورته ولګي او بل دا د وخت په اساس باندې خپل اخیستل کېږي کاپي خو خپله کوي که داسې وخت درنه یېرم شي دا اوس مې 9 بجې پرسي کوي اډرس د نه سره تړلی ډایرکټ میسج درکړي تاسې مطلب میډیا د کنیکټ کړه تر څو پورې بیکاپ ترې نه وباسم بس یې ډایرکټ کنیکټ هم خپله بیکاپ ورته
استاد یو ټکه وټکه دا بیک اپ نه وایي ته همداسې کوه تل نه خو دا بیک اپ مو یو ورځ به پنځشنبې پر ورځ باندې دا یو بیک اپ نه ده د دې لپاره سافټویر ده بل اصلي دا بیک اپ نه ده دا اوس ما درته وایي دا د وینډو د ایمیج دپاره ده پوه شو اصلي بیک اپ خپله سافټویر لري زه درته وښیم دلته بیک اپ وینې دلته خپل سافټویرونه لري دا ګوره دا بیک اپ خاص سافټویر ده لاندې راکوسه وګوره دا ټول د بیک اپ سافټویرونه دي په دې کې خو وګوره ډېر داسې هغه ستاسې محدودیتونه چې دلته نشته کې په دې بیک اپ سافټویر کې د بیا هر څه سهولیت شته اوس دې خپل فایل ته راځم زه وایم چې مثلا دا لیکنه مې وکړله هر وخت کمپیوټر د دې نه خپله چای جوړوي بیک اپ ته ترېنه وباسي مثلا لیکنه مې وکړله د لیکنې نه وروسته راځم چېرته فایل کې راځم چېرته سیو ته مثلا په ډیسکټاپ باندې سیو کوم او دلته راځم جنرال آپشن ته الویز کریټ بیک اپ دا معنی چې هر وخت د دې نه چای جوړوه خپل بیک اپ اوکې که بیا سیو کړه کله د سیو کړلو بیک اپ ته جوړ کړئ چېرته جوړ نه کړو کله چې کمپیوټر چلان کړئ ډایرکټ په دې لپاره یو بیک اپ جوړ شوی وي تاسو هغه فایل وګورئ اصلي فایل خو دغه ده وینئ کلیک وکړئ مثلا نور تغیرات کې راولئ داسې یو تغیر کې راولئ دا کله چې کمپیوټر د سر نه چلان کوي سیو یې کوي ډایرکټ به یې دې نه چای جوړ شوی وګوره لاندې وګوره خپل یو بیک اپ جوړ شو بیک اپ چای ده ون اوس په دې کې لیکنه چې تغیر راوله ډایرکټ په هغه بیک اپ کې وخت په وخت باندې اپډیټ کېږي پوه شو هدا باندې بیا که د دا نه که د دا لیکنه بیا ډیلیټ هم سي مثلا دا فایل له منځه لاړلو بیک اپ یې تیار څنګه وي ګروپ وایس کلیک وکړئ هغه بیک اپ کولی شي استعمال یې کړي وینئ یس مشکل خو نه وي که یعنې بیک اپ څه شته ویل کېږي دومره کاپي ته لنډه ده سپورټ دی اول فایل سپورټ دی داسې نه ده بل څه در سره سیواز دی سیواز په مرسته بیا موږ کولی شو چې یوه لیکنه په څو نومونو باندې سیو کړو مثلا دا لیکنه در سره داسې دا لیکنه اوس غواړم په څو نومونو باندې سیو کړم فایل ته راځم فایل کې سیواز ته راځم سیواز نه وروسته ډیسکټاپ ته په څو نوم باندې سیو کړئ مثلا احمد په نوم باندې کوم پاسورډ چې ورکوم ورکولی شي سیو باندې کلیک کوم دا لیکنه سیو شوه که مثلا ته وایې دې ځای نه کېدای شي څوک ډیلیټ کړي سیواز ته راځم بل یې چېرته مثلا سیو کړئ فرض کړئ په ډي ډریو کې چا په نوم باندې سیو کړئ احمد سیو یې کړه دا اوس وګورم که ته راشې دلته هم د احمد په نوم فایل دی وینې هماغه فایل به بل چېرته سټور وي ډي ډریو کې هم وګورئ سټور وي ډي ډریو ته راشې دلته وګورئ د احمد په نوم باندې فایل دلته هم راغلی ده که یو ځای نه څوک ډیلیټ کړي مطلب بل ځای به تیار کړی بله وظیفه یې دا ده که تاسو کوم فایل باندې مثلا پاسورډ چا لګولی کولی شي هغه پاسورډ له منځه یوسئ مثلا زه دلته راغلم دا لیکنه مې وکړله داسې په دې باندې داسې یو کومه کنټرول اس بیا راځم دې ځای نه ټولز ته جنرال آپشن ته یو پاسورډ ورکوم مثلا عمر سیو کوم یې مثلا چېرته په ډیسکټاپ باندې کله مې دا سیو کړله اوس بل وخت دا لیکنه څوک خلاصوي خو پاسورډ ترې نه غواړي وینې تا ته یو څوک وایي دا پاسورډ یې ختم کړه نو اول پاسورډ به ورکړي چې کله د لیکنه خلاصه کړله را به شي فایل ته سیو اس ته را به شي چېرته جنرال آپشن ته دا پاسورډ به ترې نه ختم کړي چې کله دې ختم کړلو بیا یې سیو کړه یس یې کړه وګوره هغه پاسورډ له منځه لاړلو دا وګوره صحیح ده بل چې د اوپن د اوپن په مرسته بیا موږ کولی شو یو فایل مطلب موجوده فایل خلاص کړو لکه څه ډول فرض مثال زه غواړم کوم فایل خلاص کړم اوپن ته راځم کوم یو فایل خلاصوې مثلا په ډیسکټاپ باندې یو فایل دلته ورته انتخاب کړئ چېرته دغه فایل راځم بک ون ته اوپن یې کړه دا ګوره ډایرکټ به درته خلاصوي یا ته غواړې چې دا خلاص کړې خو ریډ اونلی یې خلاص کړې اوپن ته راځم بیا همغه یو فایل انتخابوم دلته ورته چې اوپن ریډ اونلی خلاص یې کړه خو یوازې لوستلو دپاره که اوس ته تغییر کې راولې فرض مثال دا وګوره ما تغییر کې راوستلو که داسې یو کوم دا وګوره ما ته دا فایل څنګه ده ریډ اونلی ده هدا باندې پوه شوئ بل نوم باندې سیو کولی شئ بل څه راسره اوپن از ا کاپي ده دا به یې کاپي په شکل یو فایل درته خلاصوي مثلا ګورئ که چېرته زه دا دلته نه ډیلیټ کوئ دا بک ون په نوم باندې څو فایلونه دي دلته یو فایل ده که څنګه ته اوس غواړې چې فرض مثال دغه یو فایل د کاپي په شکل خلاص کړې څه ډول راځم اوپن ته په اوپن کې هماغه فایل ورته انتخابوم په ډیسکټاپ باندې چا په نوم باندې و بک ون په نوم خلاصوم یې خو څه ډول یې خلاصوم اوپن از ا کاپي وکړې که دا ګوره په کوم شکل باندې خلاصوم کاپي که ته تغییر کې راولې لیکنه کې به تغییر نه راځي په اصلي لیکنه کې یوازې به په څه کې تغییر راځي کاپي کې دا وګوره اوس دلته وګوره یا دې نه خپله کاپي ډایرکټ کمپیوټر خپله جوړه کړې اصلي فایل مو چې خلاص کړي پې کې به هېڅ تغییر نه وي کومه دا کاپي یا که نه بیا خامخا مسل درکړي صحیح ده هر ډول تغییر تاسو راولئ مثلا اوس دا تغییر ما راوستلو داسې مثلا دې طرف ته مې کړه اوس دا بندوم وګوره ډایرکټ ما ته اوس دا سیو کوې یس صحیح شو بل څه را سره
اوپن ان براوزر دا براوزر مخکې درته تشریح کړی په ورډ کې یاد مو ده براوزر هغه سافټویر دی چې هغه په مرسته موږ کولای شو انټرنیټ صفحې وګورو مختلفې یا د انټرنیټ او د دې کمپیوټر په مابین کې براوزر چې د یو ترجمان د یو پول مثال لري لکه ما مخکې مثال درکړی تاسو فیسبوک را خلاصوئ دلته په خپل کلاینټ کې براوزر لګ نه تاسو فیسبوک او خلاصوئ د براوزر وظیفه دا تر څو پورې تاسو غوښتنه سرور ته ورلوي هغه د سرور نه تاسو غوښتنه پوره کړئ لکه په ما مخکې مثال درکړی وګوره www.facebook.com دا خو په امریکا کې په یو سرور باندې پروت ده او دغه سرور ته که تاسو فکر وکړئ دې ځای کې چې موږ فیسبوک خلاصو د چا په واسطه باندې موږ هغه سرور ته وایو چې موږ خپل فیسبوک خلاص کړه دا د براوزر په واسطه باندې ورته وایو صحیح ده یعنی براوزر کې ورته لیکو چې www.facebook.com کله دا ورته ولیکو براوزر کې موږ غوښتنه یو چې ډایرکټ چیرته هماغه سرور ته کله چې هغه سرور ته وایي هغه سرور موږ ته فیسبوک ډایرکټ را خلاص کړي زه لکه یو ترجمان لکه یو پول شان لري صحیح ده که چېرته براوزر نه وي دا دغه موږ انټرنیټ نشو استعمالولی امکان نه لري چې استعمال شي نو اوس که دا لیکنه موږ براوزر کې خلاصوو اول شرط یې دا ده یوه لیکنه به وکړئ لیکنه به بیا سیو کړئ خو په کوم شکل باندې به سیو کړئ ویب پیج په شکل باندې ویب پیج باندې ځکه سیو کوو چې دا د HTML شکل ته وړي HTML هغه لیکنه ده چې هغه په انټرنیټ باندې خپرېدلو امکان لري صحیح ده سیو چېرته سیو کوم پر مثال ډیسکټاپ باندې سیو کوم د چا په نوم باندې سیو کوم جان په نوم سیو یس کله چې دا سیو کړله اوس تاسو خپل فکر وکړئ ګوره اوپن که زه کوم بل فایل انتخاب کړم که دا فایل انتخابوم دا وګوره اوپن براوزر کار نه کوي که دا انتخابوم وګورئ کار نه کوي که دا انتخاب کړم دا وګورئ ډایرکټ دا براوزر کار وکړي وینئ ځکه دې ته پوینټر ورولئ ګوره خپله درته ولیکي دا کومه لیکنه ده HTML وینئ لاندې څه لیکلي دي فایرفاکس HTML صحیح ده چې کلیک پې وکړم بیا وګوره ډایرکټ ما دا لیکنه چېرته خلاص شي براوزر کې خلاصه شي یس یې کړه لیکنه به د براوزر کې ډایرکټ خلاص شي دا وګوره دا څه د براوزر ده که نه ده دا انټرنیټ براوزر ده دا معنا ورکوي چې که چېرته دا لیکنه ته په انټرنیټ باندې خپره کړې نو خلک به کوم شکل باندې ګوري په دې نمونه باندې به یې ګوري صحیح ده بل زه سره اوپن په اوپن کې لاندې راشي اوپن اینډ پروټیکټ ویو مثلا ته غواړې دا لیکنه خلاص کړي په خوندي موډ کې لکه څه ډول اوپن کې لازم یو فایل انتخابوم دا فایل څه ډول یې خلاصوي اوپن اینډ پروټیکټ ویو کله چې کلیک وکړم دا وګورئ لیکنه خلاص شوه خو خوندي موډ کې که ته کوم تغیر کې راولې دا وګورئ تغیر نه راځي یا مثلا دلته راځي وګورم په دې ځای کې هر څه څنګه دی لاک دیوال د احتیاط په خاطر باندې که د غوښتل تغیر کې راولې کولی شي ایډیټ انیبل باندې کلیک وکړي انیبل ایډیټینګ بیا مکمل ډول باندې تغیر کې راوستلی شي صحیح شو بل څه سره اوپن ان ریپیر که چېرته مثلا دا تا لیکنه کومه غلطي ولري مشکل ولري یعنې نه خلاصېږي صحیح ده کومه وجه باندې مطلب وایرس ولري یا کوم بل مشکل وي ته کولی شي اوپن ته راشې په دې ځای کې هماغه لیکنه ورته انتخاب کړو بیا ورته وایي اوپن ان ریپیر دا معنی چې دا لیکنه خلاص هم کړه او که کوم مشکل وي هغه څنګه کړې ریپیر یې کړه ترمیم کړه لیکنه به خلاصه کړې که کوم مشکل وي کمپیوټر ته هغه ډایرکټ دلته شو کوي چې دا مشکل وکړي او څنګه شول حل شول له منځه لاړل یا مثلا بلاک کنټینټ بلاک کنټینټ دا معنی د یوې وجې نه بلاک شوي وي نه خلاصېږي ته کولی شې دې په واسطه باندې ریپیر کړې د کلوز په مرسته بیا موږ کولی شو دغه فایل څنګه کړو بند کړو یوازې د موجوده فایل بندولی شو مکمل پروګرام نه بندېږي وګورئ صحیح شوه بل لاندې راشي وګوره په دې ځای کې لیکلي دي مارک اس پینل د مارک اس پینل په مرسته موږ کولی شو یوه لیکنه څنګه کړو ریډ اونلی فرض مثال دا لیکنه کومه راځم چېرته فایل ته په فایل کې دلته راځم ورته وایم چې مارک اس ریډ اونلی اول باید دا لیکنه سیو کړئ کله مو چې مثلا ډیسکټاپ باندې سیو کړو چا په نوم باندې جان په نوم باندې سیو دا وګوره دا لیکنه مو څنګه شوله اوس ریډ اونلی شوه یعنې هېڅ ډول تغیرات تاسو په دې کې نشئ راوستلی هر څومره کوښښ وکړئ که بندوي بیرته کولی که لیکنه کې تغیر راولئ ایډیټ انیوي باندې کلیک وکړئ یا دلته راشئ مارک اس پینل بیا دوه وار کلیک کړئ بس لیکنه مو څنګه شوله خلاصه شوله صحیح شوه انکریپټ ویث پاسورډ په مرسته موږ کولی شو په دې لیکنه باندې پاسورډ ولګو مثلا کله چې کلیک وکړم پاسورډ کوم عمر بیا پاسورډ کوم عمر اوکې کوم یې کله مې سیو کړي دا سیو کوم دا وګورئ کله چې زه دا لیکنه خلاصوم حتما وایي مانه څه غواړې پاسورډ غلط پاسورډ کوم وګورئ دا نه خلاصېږي باید صحیح پاسورډ داخل کړم صحیح شوه بل چې دا پروټیکټ کرنټ شیټ د دې په مرسته باندې بیا موږ کولی شو دغه شیټ څنګه کو لاک کړو شیټ نه لاک کول مطلب څه شی دی زه غواړم چې په دې شیټ کې د څوک لیکنه نشي کولی تغیر نشي راوستلی نو زه کولی شم دلته راشم فایل ته فایل کې ورته وایم چې پروټیکټ کرنټ شیټ موجوده شیټ کرنټ څه مطلب موجوده زه کوم شیټ کې ولاړ یم شیټ 1 کې یوازې به دغه اول شیټ مطلب لاک شي پاسورډ ورکوم جان بیا پاسورډ ورکوم جان اوکې وګوره زه اوس نشم کولی چې په دې کې کوم تغیر راولم هر څومره کوښښ کوم دا وګوره هېڅ ډول تغیرات په دې کې نشم راوستلی صحیح ده خبره وګورئ هر څه څنګه دي لاک دی
خو بیا مطلب تاسو کولی شئ دې ځای نه رایټ کلیک وکړئ دا شیټ څنګه کوئ ډیلیټ کړئ او یا دې ځای نه بند کړئ تاسو وایئ دا دې ته وینډو ویل کېږي او لاندې دې شته څه ویل کېږي سټرکچر که تاسو غواړئ دا مثلا بند کړئ کولی شئ فایل ته راشئ ورته وایئ مثلا پروټیکټ ورک بک سټرکچر پاسورډ به ورکړئ عمر وینډو دې ملاک شي سټرکچر دې ملاک شي دواړه اوکې کړئ بیا پاسورډ ورکړئ عمر اوکې کله چې اوکې کړلو وګوره دا خو اول کې ملاک وه خو دلته چې رایټ کلیک وکړئ وګوره دا سټرکچر یې څنګه شو لاک او کله چې دې ځای باندې کلیک وکړئ یا کلوز وینډو هر څه څنګه شول بند شول یا لاک شول تاسو اوس نشئ کولی دې باندې کار وکړئ هیڅ څه مشکل نشته که بیرته خلاصوئ دې باندې کلیک وکړئ مثلا جان دا لیکنه لپاره خلاص شو خو سټرکچر یې تر اوسه پورې څنګه ده لاک ته که غواړئ دا سټرکچر دې خلاص شي فایل ته راځم بیا دې ځای کې ورکوم پر مثال پروټیکټ ورک بک سټرکچر دا پاسورډ ورکوم مثلا عمر اوکې کوم یې وګورم وینډو یې خلاصه شوله او دې باندې چې رایټ کلیک وکړئ او کوم سټرکچر یې زده هم څنګه شولو هیڅ مشکل نه لري یا ریسټریکټ پرمیشن بای پیپل تاسو غواړئ مثلا دا د خلکو نه خوندي کړئ لکه ما چې مخکې درته ویلي پر مثال دې لپاره موږ یو سافټویر ته ضرورت لرو سافټویر نوم یې درته ښودلی یو څه شي په نوم باندې و IRM په نوم باندې و انفارمیشن رایټس منیجمنټ صحیح ده دا یو سافټویر و د دې په مرسته باندې موږ کولی شو دا لیکنه څنګه کړو د بعضې خلکو نه خوندي وساتو لکه مثلا تاسو وایئ چې کله چې احمد داخلېږي کوم یوزر نیم دې ورکوي او کوم پاسورډ دې ورکوي کله چې مثلا خان داخلېږي کوم یوزر نیم او کوم پاسورډ دې ورکوي صحیح ده په دې لپاره لومړنی شرط چې څه شی ده IRM سافټویر د انفارمیشن رایټس منیجمنټ او بله مهمه خبر دا ده چې تاسو باید ځان د هغه سره رجسټر کړئ د مایکروسافټ کمپنۍ سره هم باید ځان رجسټر کړی وي پوه شولې څه باندې یا تاسو غواړئ دې ته ډیجیټل سیګنیچر ورکړئ مثلا کولی شئ دې ځای نه سیګنیچر ورکړئ سیګنیچر به انشاءالله دې ځای کې وایي انزرټ یې کړئ دلته بیا ښه په تفصیل سره ویل کېږي چې څه ډول سیګنیچر ورکوو صحیح ده ریسنټ مې پرونه درته وایي لاندې راشئ وګوره انسپیکټ ډاکومنټ دې په مرسته باندې موږ کولی شو یو ډاکومنټ څنګه کړو پلټنه یې وکړو مثلا کوم ډول تغیرات نوي کې راغلي دي لکه څه ډول فرض مثال تاسو راځئ په دې ځای کې یوه لیکنه کوئ دا لیکنه مو سیو کړله کله مو سیو کړله اوس تاسو مثلا په دې ځای کې یو څه لیکنه کې زیاته کړې وي لکه انزر ته راځم هیډر او فټر مې مثلا کې زیات کړل دا وګوره هیډر مې زیات کړل او فټر هم دا یو تغیر شولو یا مثلا د دې نه موږ وروسته راځو دلته باره په دې ځای کې فرض مثال کمنټ ورکوو شپ F2 د کمنټ شارټکټ کې ده شپ به ونیسئ بیا به چې ووهئ F2 دا وګوره دا دې ته کمنټ ویل کېږي کله چې څوک پاینټر وړي وګوره بیا مکمل معلومات ورکوي داسې ومو لیدلو یا دلته ورکومه فرض مثال شپ F2 داسې ښه اوس بل کوم تغیر کې راولي مثلا پراپرټي معلومات هم ورکوم په دې ځای کې راځم دا پراپرټي معلومات شول دا وګوره دا معلومات مو اوس تاسو غواړئ دا انسپیکټ کې پلټنه وکړئ یا په کوم ځای کې مو روګانې پټې کړي مثلا زه وایم چې دغه روګانې څو پټومه ټول مې انتخاب کړلې راځم په دې ځای کې چېرته هوم ته د هوم نه وروسته راځم فارمیټ ته دلته ورته وایم چې هایډ روز روګانې پټې شولې په کالمونه پټې کالمونه انتخاب کړه دلته ورته وایم چې هایډ کالم زه وایم چې ما ته دا اوس ټول شو کې کوم کوم کارونه چې ترسره شوي دي فایل ته راځم په دې ځای کې ورته وایم انسپیکټ ډاکومنټ اوکې که کله چې اوکې کړو انسپیکټ یې که دا وګوره کوم شیان چې پیدا شو هغو ټولو ته یې کومه نښه ورکړله سره نښه یې ورکړله وینئ درته وایي چې مثلا څه شی دی کې دا وګوره کمنټ هم شته کې هیډر پراپرټي هم شته کې هیډر او فټر هم شته کې هیډ هم او کالمونه هم شته کې که دا غواړئ چې ریموو کړئ بس ریموو باندې کلیک وکړئ بېرته به ما خپل ډاکومنټ په لاس درشي رینسپیکټ دوباره یې ګورئ دا ګورئ څه شی هم نشته کې صحیح شوه کلوز یې کړئ چې کله مو کلوز کړو ګورئ بېرته به خپل اصلي ډاکومنټ په لاس درشي کوم هیډر داسې ورکړي وو هر څه تغیر داسې راوستي ټول ختم شول یا له منځه لاړل یا دلته لاندې راشه چک اکسیبیلیټي که مثلا تاسو نه کوم شی پټ وي په دې ځای کې لکه مثلا تاسو یو تصویر دلته رسم کړلو دا تصویر اول کې مو کتلو و کې خو کله مو اکسل بیا خلاصولو مثلا کوم شی درنه کې پټ وه یا بلاک شوي وو کومه لیکنه درنه پټه وه یا کومه غلطیانې وې چې تاسو کولی شئ مطلب بیا دلته راشئ مثلا دا مې پټ کړلو د دې ځای نه یو ځلې زه خپل پټوم دا لیکنه هایډ آل کله چې دا پټ کړلو بل وخت تاسو ګورئ چې په دې ډاکومنټ کې کوم شی مطلب د موږ نه څنګه ده پټ ده کولی شئ راشئ فایل کې ورته وایي چک اکسیسیبیلیټي دې ځای کې وګوره هغه ټول تصویرونه در شو کړي دا تصویرونه تاسو نه څنګه شوي دي پټ شوي کلیک پرې کوئ دا وګوره که پټ هم وي تا ته یې څنګه کوي خپله انتخابوي ودرېدو څه مشکل خو نشته کې بل چې د چک کمپیټیبلیټي دی دې په مرسته بیا موږ کولی شو دو فایلونو کمپیټیبلیټي یا مقایسه سره چک کړو مثلا لکه ما چې مخکې مثال درکړی په اول سر کې په ورډ کې چې کوم شیان چې په 2010 کې دي ډېر داسې شیان شته چې هغه په 2003 کې څنګه وو نه وو صحیح ده
تاسو اوس یوه لیکنه کړې وي مثلا دا لیکنه ما وکړله لیکنه خاصې په 2003 کې کېدله په 2010 کې زیان دا خو مشکل نه جوړوي خو ځینې شیان لکه فرض مثال په انزر کې ما مثال درکړی چې سمارټ آرټ دی دا داسې شیان دي چې مثلا دا په 2003 کې نه وو صحیح ده ادارې یو لپاره به دې مثلا ځان تصویر انتخابولو دا بیخي په 2003 کې موجود نه وو ته اوس غواړې چې مثلا په دې ډاکومنټ کې هغه څه معلوم کړې چې هغه د دې نه په ټیټ ورژن کې نه وو ټیټ ورژن په دې معنی چې یا مثلا په 2003 کې یا په 2002 کې یا په 2004 کې هر یو څه وي راځي درته ورته وایي چې چک کمپیټیبلیټي کله چې دا کلیک وګورو ډایرکټلی میسج درته ورته چې دس سبجیکټ نو لانګر بی ایډیټیبل وایي دا تصویرونه به بیا ایډیټیبل نه وي د تغیراتو وړ به نه وي چېرته پراته دي دا تصویرونه په شیټ 1 کې پراته دي او نوم یې څه ده شپس دې تصویر ته وایي کېږي صحیح ده check compatibility when saving this workbook دا د معنی چې کدا ټیک مارک مې لګولې کله چې دا 2003 فارمیټ کې سیو کوم ډایرکټ ماته یو میسج راکړي ګوره زه راځم د 2003 فارمیټ کې سیو کوم سی واسطه راځم بیا درته ورته انتخابوم او چې ایکسل 2003 وګوره ډایرکټ ماته هغه میسج راکړي ونه دا دې په خاطر باندې راکړي ما خبر کیس مثلا دغه شانس دی د 2003 کې ایډیټیبل یا تغیرات وړ نه دي صحیح دا کوم ټیک مات نه وی لګولې بیا به تاسو د خبرداري نه درکوي نو لاند هدف یې دا د چک کمپیټیبلیټي په مرسته موږ کولای شو په یو ډاکومنټ کې هغه څه معلوم کړو چې هغه د نه پټ ورژن کې موجود نه وي صحیح شو بل ریکور ان سیو ډاکومنټ بعض د ډاکومنټونو چې تاسو مثلا سیو کړی نه وي دغه سم کمپیوټر بند کړی وي تاسو به بیرته کولای شئ د ځای ریکور کړئ ریکور ته براشئ په دې ځای کې وګورئ دا ټول هغه فایل دي مطلب ما سیو کړی نه دی او کمپیوټر مې دغه بند کړی دی یا د وایرس وجنه مثلا بند شوی یا پر مثلا داسې مې شټ ډاون کړی پورت شټ ډاون زه غواړم چې هغه ریکور کړم مثلا دا فایل دا راځم اوپن کوم دا ګور ډایرکټ کوم دا فایل راشي کله دا فایل او دا ګور دل پرون سیو کړی نو هم دغه سم کمپیوټر بند کړی وو زه اوس کولای شم دا څنګه کوم بیا سیو کوم نو کله که تاسو یو فایل ولیکئ او هغه سیو نه کوي کمپیوټر مو مثلا بند شول بیرته بیا سی غواړئ چیرته به غواړئ فایل ته براشي په فایل کې به دې ځنه به پیدا کوي ریکور ان سیو ډاکومنټ هغه به حتما په دې ځای کې څنګه وي پروت وي کې بیا کله ریکور کوي دا ګوریا بیا بیرته دغه ورسره څنګه کوي سیو کې د تشکیل ته موضوع هغه ته تشکیل کوي بس په خپل پروګرام باندې بیا نه سره وکړي نه نه بیا خپل بند کړل کله پروګرام دې وسکړوي خپل شډاون په پروګرام باندې بیا بالکل ځکه پورت شډاون